سونیا صاحب چې د خپل سوټ کې داسې لبه ته نه کړی چې پس کا چې وې چې پر ټیک ورته وکوګې چې خپل راغلی دي اے پر را نه ما په ما په د خپل کې نه چې وای د 35 بدر نه وو زی بل می ویری پای کاوه مدرې ګریس پوښتنه والله ته پرې دم یې زیړې پوښتنه قسم په خوده اے جوالي چواري جوالي چواري بیا ودی نه پرې دم ګوري لاس ته جوالي چواري جوالي چواري زه شیخ نه یم په مخ په خبر تا در پسې د بند خپل ټوټ کای دا چې دم نه پاتا صحیح دو والا چې دې سي دا غره دا بیا شیخ نه یم دا وګوره دا ودی تاو چې تاو دا ول چا دې دواړه پینا نه باتم او ګوره دا بندما تا په سوره کیاړو ما تا په دې سوره کیاړو ما چې تا سوره یې خشي ولا چې تا سوره د پاره وبرا ولا چې تو دا خپل سوره په وینا کې کتلې نه وی چې دای څه تین ما زاب پوس ولا چې تو دا خپل سوره په وینا کې کتلې نه وی چې په عمر ولا کدا ولا چې تو نه خپل څولاله دو ولا چې په وینا کې د کتل نه چې په ژوند دا نه مننه د جبل لکه د کلیل چې جبل کړه یې نه پوښتنه ته څه شي اته دا دوه پیسې پوښتنه ته څه شي ټول پوښتنه پوښتنه یو بیا ما دا څه حالات ته بیا یم چې پس کا چوي آی تا نه به ول جی ان شاء الله دا سه په دې کوم چې دای لږ دې په دې کې څه کوم باندې مو دي خو ګوره ولا نه به نه د سینه به دي دا به ولا سار ته درته کې غدا دا به دي سار ته درته کې وي دا ګوره که څه کوي به تر کې پوره زیدا و ګوره یې خو ګوره کو نه ته به دي بوساړ نه ټینګ کو نه ته به دي بوساړ نه ټینګ بوساړی بټینګ نه کې ولا چې چرته کې نه ایتو نه بخپلای وابد نه یو بابا ای گینره د فاخه ولا چې چرته کې نه هغه ځکه بس سفیا کې لړه کې سفیا کې چې کم دي پاپی ای پودی پودی دا څه زتا آیا چرګي ازمره زړی چرګي ای بلی مرغه کوړه نه وړانا پیلی مرغه ته ټول تکا کی کی وړانا وځای وړانا وځا وړانا وځای وړانا زړی چرګي سونیا صاحب چې ممرې ما نه ورګه غوا غاډ وا چرګي کینا کینا دوی دلای څو څما کوم نه نه ګاندو پای ګانټو نه آیا ګاډه واټه ماګه کې کا خدای دې پدا خدای دې پدا شیمی کې نه کای وخه غوا چې کور نه ونه خلې ساپوس کې ورو کې شا ګانډو دای ګانټو نه آیا دا وخه چې تاګه د تمر ځکه د تا خو تمره بیا په ګانډو کې هوتا تاریخ لاره والا ریکارد مت کړای دا څنګه ګانډوی سونیا شاه څنګه ګانډوی سونیا شاه پرې په ګانډوی والا ته خپل ژوند نامه پزان سړی اچي والا ژوند نه دی والا مرکزی اډه جوړه کړې دو سونیا شاه سونیا شاه یو بل ته احترام خو دا جوړه کړې ده خدا خدا چې کاږي کی زو دې نه مرګ کی دا نه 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 سونیا شاه یو بل ته به احترام کو غب لګو خو احترام به کو یو بل ته هغه نه دی په مخ به زیه کې لړ شي دا دی کی په غاګه ستاره شوې دو زنه غواړم چې نه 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 ما غدريز مرو کې دوه مرته ولا چې چا با د دروزو مړای نه د درې دا او چا ځنی ځنی زمانځي غوي یا کا چختنای شي بس تا غ پرې د او چا خبرې پرې د تخپلې خبرې کاوس دی وخت کې زو ته مها مخ په مها مخ او ری کانا الله دې چنجن سر نه خېټه تا وېما